تلویزیون ډیرو قدر من لیدونکو سلام. وسوال طالبانو له کندوز وروسته خپل ټول پام د هواد جنوب لویدیزو ولایتونو ته اړولای ده. په ولسی جرګه کې د جنوب لویدیزو ولایتونو استازي وایي چې د محل یوازې په فرا ولایت کې 15 ولسوالۍ د طالبانو په لاس کې دي. د اوروزګان او د هلمند حالت ورستر بلې د خرابېدو خواته روان ده. د بداسال کې دا چې د جګړې دغه تداوم او دغه شدت سره نه یوازې چې زموږ پوځیانو ته مرګ ژوبل اوړي، بلکې له دغه جګړې څخه زموږ ملکیان هم پامان کې نه دي. تیرونه د ملګرو ملتونو ویلي و چې سږنی کال په تیرو لسو میاشتو کې افغانستان له لارو بر څخه د تاوتریخوالي له امله شاوخوا 260 زره څخه زیات خلکو خپل کورونه پرېښي دي. پښتنه اوس دره ولړیږي چې ورستر بلې جګړه زور اخلي، اما د مهارولو لپاره کوم دقیق پروګرام نه لیدل کیږي. کله کله حتی دا خبرونه هم خپریږي چې ولسوالۍ او پوستې لاس په لاس کیږي، او د افغانستان جګړې مشخصا په جنوب لویدیځو ولایتونو کې د جګړې تجارتي اړخ ځان ته سم کړی ده. له دې سره جالبه لا ده چې دولتي ویاندویان بیا د ټولې اوزا د خیر و خیرات خبر مرکز ته ورکوي. هر وخت چې د دوی رسنیز کنفرانسونه یې دوی وایي چې وضعیت سم ده او د مهارول وړ ده. دا چې د مهار کولو لپاره یې ولې جدي اقدامات نه کیږي، ولې اغېزمن قدمونه نه اخیستل کیږي، دا هغه پوښتنې دي چې د ملي وحدت حکومت ته متوجه دي. دا چې د جنوب لویدیځو ولایتونو مشخصا د هلمند وضعیت څه ډول ده، ولې جګړې پکې زور واخیسته، او واقعا دا جګړه په هماغه اندازه باندې د لکه څنګه چې دولت ویندویان دا خبره کوي یو کا بل ډول د پدې باندې پر ننی بحث کې خبرې کوو. ما سره په بحث کې ډیر قدرمن میلما خغلی محمد هاشم الکوزای د هلمند د خلکو استازي په مشران جرګه کې سره بحث کوي. ډیر ښه راغلاست الکوزای، سپ ښه راغلاست. ته لومړی خو مشخص په هلمند باندې به خبرې وکړو، اما مهم بحث داده چې د سویل کې پرونم پولیسي جرګه کې دا بحث مطرح شوی په مشران جرګه کې. مزین خلک په دې نظر باندې دي چې لوکندوز وروسته او سکول فام جنوب لویدیځ ولایتونو ته اوخته ده، واقعا هم داسې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو مخکې خپلواک سرتاستا او د کابل نیست ولزم ټول کارکونکو ته او د افغانستان شریف او مجید ولست سلام وړاندې کوم. ټول هغه شهیدانو ته چې د افغانستان په هر ګوټ کې خپل ژوند د لاس ور کړی دي ټول ته دعا کوم، او کورونی ته صبر جمیل وایم، او زخمیانو ته اجل شفا د خپل خدای جل جلاله خود دربار غواړم. او هغه بیا زاسو کورونی ته چې هغه د افغانستان د هر ولایت ته هر سیمه سه بیا زاسو دي، هغه ته جر ته همن او د سوکالی او د مرکزی دولت کومک او مرستی په هیله چې اوس په ډیرو ولایتونو کې خصوصا د هلمند ولایت هغه شریف او مجید خلک سید دا جدي مسله ډیره جدي ده. باید مشخص خبرې وکړو کوزای صاحب، واقعا توجود طالبانو جنوب لویدیځ ولایتونو ته اوخته ده کندوز وروسته؟ دا معلومه خبره ده چې په طالبانو دوه درې کټګوري درلودلې، چې هغه کندوز د شمال د پاره مرکز د دوی هغه ادرس ځای وو، او د جنوب د پاره هلمند چې د دوی هغه څو ولایتونه په دې پسې تړاو درلودي. په هلمند پسې پاره روزګان او زابل دا ولایتونه یو کټګوري وه. د شمال خواته کندوز، تخار، بغلان او دا ولایتونه بله کټګوري وه. د فاریاب خواته هغه مربوطه ولایتونه هغه بله کټګوري وه، او د جلال آباد خواته هغه د دوی د دایشتو او دغه خپل هغه کټګوري وه. خو د دوی نن چې په کندوز کې طالبان د مات سره مخامخ شول، او په هلمند ولایت کې دوی خپل فعالیت او خپل هغه الی زلی او کومکونه او خپل پروګرامونه چې جوړ کړی و هغه لا وسم جاری ساتلې دي، او هغه سیمې چې دوی د وادت ملي د حکومت څخه نیولې وي هغه وسم دوی د حکومت لاندې دي، او زموږ ولسونه زموږ د هلمند شاریان په ډیر سخت حالات کې وسپیران قرار لري، چې هغه شار د څلورو خواو څخه محاصره دی. صرف د کندهار کم عمومي ډنبر چې دی هغه الحمدلله اوس پیالان خلاص دی، چې هغه هم طالبانو خپل پالیسي په دې خاطر خلاص پریښي دي چې مخکې دوی لار بند کړله. د کوټ په شورا کې د دوی په میانس کې جنجال ځل رااله شته چې ولې لار پر بندول، باید د دوی د تیشت لارې لای چې عسکر هم پر دې لار وتښتي، او نور د حکومت همکار خلک هم پر دې لار وتښتيږي، او د خزې څخه یا د کمربند د اولی کرخ څخه باید دوی لیرې شي. نو په دې خاطر دوی دا لار خلاص دي، ستراتیژي لمه خدا کار شوی کني موسم تړلای شي، دا لار بندول شي 2 ساعت وخت هم ناخي هم لار بندول شي. دا د دوی خپل پالیسي دي چې باید دا غشت دوی دا غشت د جنگ تکتیک ماړول دي،
کوم هغه سرتیری چې په جنگ په اوله کرخه کې د حکومت همکاري نور ورسول سي مهمات او ډوډۍ او شام پر وخت نور ورسول سي، بیا دوی یو تګلار ورته جوړ کړی دی چې هغه تسلیم ته دوی راځي کې تسلیم سي، بیا خپل کورونه ته مسته وژنیم نه او نور کرایه مورکی نور کومه کونکاری مورسره کوي. نو دا د دوی پالیسی دی چې ولارې لکړل او بل هغه د جګړې د اولی کرخي عسکر د مرګ څخه او د نور د غوسم دوی د غشلاس اخیستل. نو دا ښکاري چې د مخالفینو د پالیسی په وړاندې سره کامیاب ده او پرمختګونه هم ډیر کړی دي. اوس ما په اساس د الکوزای صاحب چې اصلي ملیون څه دی ولی ورستر بل په مشخصا ټول هیواد کې بیا په جنوب لویدیس کې نامنه پراخی کې حضور اخلي. موږ هغه په خوانی خبرې ته بیا راسو چې ولس د واده تیملي د حکومت څخه ناراض دی او ولس نن د دوی سره واټان پیدا کړی دی او ولس نن در ډیره حد پورې چې هغه سیمې د طالبانو در حکومت لاندې دي او حکومتداري هلته د طالبانو چلیږي، هغه ولس مجبور دی چې نن د طالبانو در شا ودرېږي او د طالبانو حمایه وکړي او د دې حکومت پر ضد باندې خپل بچی او خپل د کورنۍ خلک د طالبانو په لیک کې ثبت کی یا د جلبزار په نامه یا په بل نامه هغه ایس چار نه لږ د طالبانو سره ونه درېږي. موږ پر مرکزی دولت باندې په وار وار ژغ کړی دی چې د هلمند ولسونه خصوصا د لوی کندهار ولسونه تاسې یعنی د دوی سره باید مشورې وسی او دوی باید تاسې د نظر ونه غورځول سي. نن چې حکومت دا خو د افغانستان تاریخ باید د افغانستان ټول ولسونه باید وګوري چې د لوی کندهار خلک باید د هر اغه په اسلام لا مادمر چکله مخکنی حکومت رنگیدی ام لا مادمر د دې لوی کندهار د خوات څخه راغی او بیا ټول سیمه ونیولې بیا رااله چې کابل او ټول متکید دوی د حکومت لاندې راغی. خو د ولس یوازې لوی کندهار ولس فاصله نیولې د تاسې کاری کټول افغانستان یو مطلب درته دغه کې چې لا مادمر خون یعنی د طالبانو مشرتابه خپل د لوی کندهار دی او د دغه څلور پنځو ولایتو والیان یا د جنگیږي جنگی طالبان ټول د یلمن روزګان او کندهار او د دوغ ولایتونو اکثره د طالبانو مشران د دوغ ولایتونو دي. نو هغه ولسونه زموږ هغه خلک چې خپل بچی بیا د دولس کال اتلس کاله بیا تعلیم پکاوه، هغه چې دولسم اخلاص کوم پر کور کښېنستی کله چې لیسانس پر زده کړې وکړي هغه پر کور کښېنستی چې ماشتري وویل هغه پر کور باندې کښېنستی. نو دا حکومت ډیر نایله سو د دې دولت څخه او دې دولت هر وزارت چې باور لري کبه وزیر صاحب د هر متکی او دار تنظیم او دار ولایت هغه د پیدا سنولې بیا در مامور او در لوړ باسو درښته باسو پر دغه ولایت خلګ یا دغه تنظیم خلګ تل مکرره و. سید الګوزه سپدا خود د جګړې نه به هر د باس د چې د حکومت سره د خلکو فاصله زیاته شوې ده او جګړې زور اخیسته ده. اوس چې عملاً جګړه روانه ده تاسو د جګړې په مدیریت کې د حکومت له خوا ضعف وینئ کنه؟ دا خو معلومه خبره ده چې د حکومت زوب او زموږ هغه سرتیری چې نن د مجبوری د عمل تسلیمیږي، زه دا نه وایم چې د وزارت دفاع هغه سرتیری چې زموږ د خاورې ساتنګ کوي او مرګ او تکلیف او زحمت خپل ځان ورکړی دی او خپل سر قربانۍ د خپل وطن د ساتنګ لپاره یا ملي پولیس یا د امنیتي ملي کارمندان د هغو د سر شیندونو څخه د هغو د تکلیف او زحمت څخه موږ مننه کوو. خصوصا په هلمند ولایت کې دغه پرون شپه یا وړم شپه د سره ګودر په سیمه کې چې د امنیتي ملي خپل لومړی مرستيال او د دوی کتا او د اردو ملي او ملي پولیس الته ملتیا کوله چې 3 کیلومتر سیمه هم د طالبانو سوونی ولا خو مدیریت تاسو چې هغه خلکو ته وسپاره سو چې هغه ورتیا دغه مدیریت ترلودل. په هلمند ولایت کې مدیریت کمزوري دی او څه چې زموږ هغه خلک چې د مدیریت لایقت لري دغه په کول خلک نکي الته دغه په کول خلک نکي د هر لیوا کومندان خپل ځان ته باچی او خپل ځان ته مشرتوب ژغي. کله چې په نظامی شورا کې زلکشینی د والی صاحب خبرو ته یا د کومندان د زون یا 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 د نور مشرانو خبرو ته شغوښنی ولي. کله چې د جنگ اولی کرخ ته ولاړ سي اردو ملي د پولیس سره کومک نکي، پولیس د اردو سره کومک نو دا ولي د داخل کې کوم مخالفتونه دي د ولسمشر اجرایي رئیس ترمنځ دا تاثیرات تل لري؟ نه، په هلمند ولایت کې د رئیس صاحب جمهور ټوله وانډه د رئیس جمهور ده، هلته رئیس اجرایي هیڅ مقرری نه لري او هلته 55 فیصد نسته. سل سره فیصدي د اغای اشرف غنی ده او د په خوشاله خلک مقرر سوي دي او د په خوشاله خلک استول سوي دي.
نو بیا ولې هماهنګي نشته؟ بیا ستونزه چی شي؟ ما مخکې در ټول پر چاو باندې رکشینی دا وچه میوه پرته ای بادام او سیبان او کیلی او دا شام پرته ای دلته ډیر امژغیزه لسته او ډیر په یو ځای وای دشمن به د ما باندې زوړو دا سپ عملیاتو کو دا سپ عملیاتو کو کله چې کمر بند ته ولاړ سي او د جنگ اولی کرخ ته ولاړ سي هلته خو بیا د بل اولاد هلته د خوار غریب اولاد د جنگ په اولی کرخ په حالت الکوزه سي بیا د خلک په جګړه باندې نه پويږي په مدیریت باندې نه پويږي بیا هم قصدي د عمل کوي نه دا به موږ نه وای چې نه پويږي دویم دغه په استلال د دوی مرکزی دولت تعالی تللی د ځین خلکو ته ترفیات ترپی نور مور کړی دي او ځین نورم ستایلی دي نو موږ په د دې دولت په پالیسی ګرځره د افغانستان ولسم نه پويږي کله تاسو فکر وئ چې په ولایت کې ډېری ولسوالۍ دشمن ونیسي او په هغه ولایت کې دشمن شکه ویسي او ټانګه انزغروال هغه د ضربتانو په نامه ټانګونه او کمی شوبلی او غټ توپونه او دی سی او د نور کښنه کې وړي سلاوی ولسوالۍ ټولی ونیسي بیا دغه ولایت مسول تم ترپیور کول کیږي او هغه هم تقدریږي نو د افغانستان ولست خپل قضاوت وکړي چې په هلمند ولایت کې صرف د هلمند دکانونه پاتې دي د بازار مربطه سیمه پاته د نور ټول سیمه د طالبانو د حکومت لاندې دي خو بیا هم د هلمند مسولینو ته تقدیرنامې ورکول سوي دي ترپیانې ورکول سوي دي نو موږ نه پوهیږو چې دا دولت دغه که د افغانستان ولس باید دې ته جدي توجه وکړي بخښنه غواړم تاسو خبره د خپل خبره درستوم بیا به تر ته وکړي چې په دې خاطر چې د هلمند ګوره ناوی ولسوالي د طالبانو په لاس کې ده خانشین ولسوالی د طالبان پلاس کې د نوزاد ولسوالی د طالبان پلاس کې د مساکلا ولسوالی د طالبان پلاس کې د باغران ولسوالی د طالبان پلاس کې د دوشی ولسوالی د طالبان پلاس کې او د مرجه معاشره د ندالی د معاشره د ګرمسیل د معاشره د او ګریشتي په دغال کې د شماسي بازار د قانون د حکومت پلاس کې د سنگین د معاشره د کجکی د معاشره د ولایت د معاشره د بیا د خلک تقدیریږي د خلک ته تقدیرنامې او ترپی ورکول کیږي دغه پښتنه هم د خبرو پیدا ما بخنه غواړم یو خدای تقدیرنامې او ترفیګان ورکول کیږي بل خوانه زموږ پاوڅ ته شو غوړې دی هوایی ملاتړ لري ټانک لري توپ لري بیا ولې د عمر پرمختګ کیږي یعنی څه روان دي پر دې شاته څه مسله روانه ده وسته افغانستان ولس پر دې باندې یو څه د وحدت ملی د حکومت پر کومو ژمنو او پر کومو خبرې چې دوی په خوله کې هغه په عمل کې شی نسته او ولس ټول بې اعتماده د دوی پر خبرو باندې چې دا معلومه خبره ده طالبان چې څه وایي او هغه دې په عمل کې خلکو ته هم نړیوالو ته هم د وحدت ملی حکومت ته په ډاګه کړل چې دوی ول چې موږ ولسوالۍ نیسو هغه ونیولې چې دوی ول چې موږ د حکومت هغه قرارګاوې کندکونه ولیواګانې چې بیا هغه ونیوله هغه ټانګان او هغه زغروال ټانګونه چې دوی غوښتل هغه ونیول نن د طالبانو کتار یا د طالبانو کې تچ ده ای خواته چې روانې څوک یې پیژنه نه چې دا د حکومت ته که د طالبانو ده نو طالبان چې هغه طالبان چې پر باسکله راغلي وه او پر زاړه موټرګاټ راغلي وه او د خان صاحب یا د بل حاجي صاحب په کور کې زیره خوړله هغه طالبان نن د افغانستان د هغه نړیوالو چې دوی سره کومکنه کړي وه هغه ټانګان او هغه زغروال ټانګ او لنجران ور کړی وغه ټول طالبان دغه صبر خمن واقعا ویني ول او کپي ډول سره موږ د رپورټونه لرل چې پوسټ لاس پلاس شولې ول سوالي لاس پلاس شولې په لوی لاس باندې هڅه دا شولې چې طالب قوی شي دا ډیر مهم او پرځای سوال دی ما مخکیم درته ول چې مرکزی دولت هغه ډیر سیمې چې په هغه متکا کې طالبان ونیسي او ټانګان او سلای او شان ونیسي دغه ولایت مسولینو ته دوی ترپی مرکی او تکترنامه مرکی نو دا دغه ولایت مسولینو نه دی پر خرڅ کړي د خپل د وادت ملي د حکومت مشرانو پر خرڅ کړي دي او په یوانډ کې یا په یو دغه په اصلاح په شی د پټي معاملې شاته ور کړی دي دوی ته د دوی په اختیار کې ور کړی دي ولیکنه وای دغه هر څوک د جنگ مسول چې وزای زی د دې جناب رئیس صاحب جمهور په فرمانځي او د نیم سات ریټروی ورسته چې د شزانته دغه په اصلاح فلټر کی شزانته معلومی دی بیا غسلې پروژه په باندې ګماري خو بیا د هغه د عمل څخه نن طالبان دغه نه کوي وسول ولسوالۍ مونې ولې دغه په اصلاح ټانګونو لنجرونو هر څه سلاوي شان په لاس کړالل نو دا د خپل د افغانستان ولست قضاوت تو کی بیا ماغه مسولینو ته دوی تک ترپی مورکل تک درامي مورکل مجازات نه کړل او د دوی د عمل څخه په 3 ساعته کې زموږ 200 سرتیري په شهادت ورسېدل یا شهیدان سول یا زخمیان سول یا ژوندۍ د دشمن د عمل ټینګ سول ته فکر وکړو چې 200 ځوانان یو ځای شهیدانیږي او یو 125 نفر د دشمن په لاس کې ژوندۍ ورلويږي او 10 نفر زخمیانیږي بیا هم د وحدت ملي حکومت
هغه ولایت جدید توجه نکړي. بکنه ډیر غوړ ملکوزه سبل دې سره یو تړاو دال لري چې د بهرنیانو شتون او امریکایان چې دلته شتون لري امنه ترون ورسره لرو. یو خو دې د افغان ځواکونو څخه چې پاغه ډول سره ملاتړ مهم او ملاتړ هم نه ده شوی، تاسو دا هم یو یو عنصر ګڼئ د جګړو په زیاتوالي کې چې بهرنیان سم مرسته نه کوي زموږ له پوځ سره؟ بهرنیان په وار وار موږ ویلې چې په افغانستان کې د بهرنیانو شتون یا د بهرنیانو کومک او همکاري د افغانستان ولس نورم د دوی دغه په اصطلاح دغه سره مخامخ کیږي، چې د حکومت څخه لیرې سي او د دوی هغه کړنې چې دوی زموږ د ولسونو سره کړي دي، تاسو ته د شهیدان یاست چې په هلمند ولایت کې پر ودونو باندې بمبار کړی دي، زموږ هغه ناویان چې د واده اول شپه یې هغه په شهادت رسولې ده، هغه زوم چې د خپل ناوی او د خپل ژوند د خوشحالۍ لپاره خوشحالي کول هغه په شهادت رسیدلې دي، د کورنۍ پنځو شپته یا سل نفره د کلی نور دوستان قریبان چې خوشحالۍ ته راغلي هغه په شهادت رسیدلې دي. داس په مشرقي کې چې واجد صاحب د حج راغلی وو او د حج مبارکۍ ته خلک راتل، پر هغه باندې بمبار وسو، د یې په شهادت ورسېدې، د کلی او د متکی هغه دوستان چې د حج مبارکۍ ته راتل هغه په شهادت ورسېدل، او د دوی هغه تلاشي چې زموږ د خدای کور ماجد کې قرآن اعظم شان او نور هغه شان او هغه سره دوی هغه څه چې زموږ د اسلام قانون وایي هغه سره دوی نه ولده دي، هغه سره نه پوهېږي. زموږ خدای او رسول قرآن او زموږ د افغانستان قانون اساسي چې وایي هغه سره دوی دغونی دغه نشي راوستلی لکه زموږ وسلوال پوچ خپل راولي موږ پر مرکزي دولت باندې. بهرنیان د جګړې په مهندسي کې رول لري چې دا ځای پرېږدي. مثلا پرون د زابل د والي له قول نه یو څه ویل شوی چې د خاکه افغان ولسوالۍ په یو ډول سره طالبانو تر پرېښودل شوې ده، یعنی که بهرنیان ولسوالۍ ویشي چې دا د طالبانو په انډه ورسیږي او دا د افغان حکومت بیا څه ډول توقع کېدای شي؟ زما بحث دا چې واقعا د عملا په دې جګړې کې شامل دي او همدا غواړي چې ولسوالۍ سخود شي، دلته طالبان راشي او دلته د افغانستان حکومت باید اوس. د دې معنا دا ده، ما مخکې وویل چې نړیوال او خارجان اول د دوی ادب دا دی چې په افغانستان کې باید جنگ نه ودرول سي، او د دوی هغه اټومي سلاوي چې دوی په خارج کې جوړي او د نورو ملکتونو د پاره سپا استفاده د نیک اخی او په ګټه چې هغه غواړي په افغانستان کې استعمال کړي او د افغانستان پر ولس پر دربدر او د غمجن ولس باندې یا دوی دلته استعمال کړي او خپل استفاده سبا په نورو ملکتونو چې دوی وسم نیت لري یا پروګرام لري باید افغانستان د جنگ یو ډګر وګرځي او دلته باید سول را نسی، دلته باید امنیت را نسی، دلته باید خوشحالي را نسی. په دې خاطر کچیر امنیت راسي په هلمند کې امني او دغه په اصلاح په زابل روزګان او مشرقي دی ولایتونو کې امني، نو بیا نړیواله ته ټوله وژوځي تاسو څخه ورور، نو په دې کې د دوی پالیسی ستا چې په افغانستان کې باید جنگ جاری وساتل سي او زموږ د حکومت دغه نه عالم مدیرانو د عمل چاغه د غیپلت په خوبې ددی او دغه د عملم ډیر خارجانو چې موږ د اغزین جنرالانو سره تماس نیولې خبر مر سره کړی چې ولی خارجان کومک نه در سره کوي، هغه وایي چې دوی وایي چې موږ ته تاسو سم کوارډینات نه راکوي او د ارس افغانان شیدان سوی دي از موږ سره ظلم سوی دي، د اساس د هغه مدیرانو د عمل چې یا والی یا کومندان د کلی اردو یا کومندان د امنی او یا بل هغه څوک چې موږ ته کوارډینات راکړي هغه غلط کوارډینات راکړي، موږ دلته خپل انداغ وکړو، هغه د عمل سره یا ملکی خلک شیدان سي او یا دغه په اصطلاح د وسلوال پوج هغه سرتیری شیدان سي، نو د دې د عمل سره تاسو موږ ته کوارډینات سم نه راکوي، تاسو مستقی خلک نه لري، په دې خاطر موږ تاسو سره کومه مدیریت د ضعف تر څنګ دا بحث مهم ده یا دا بحث تاسو هیڅ کړای دا چې په یو ډول سره دغه جګړه چې په بهرنیان غواړي په افغانستان کې جګړه تداوم پیدا کړي همدغه پالیسی زموږ حکومت هم مخکې بیای؟ نو دا معلومه خبره ده، کچیر د خارجانو سره یا د نړیوالو سره هغه سیاسي مسلکی او په کارپو او هغه انجنیران او هغه د خلتي نظامی خلتو باندې چې ولادت جنرالان او افسرانی هغه خارجانو ته سم کوارډینات ورکړي چې دغه کوارډینات تر دغه ځای پورې په دغه ساحه کې په دغه کیلومتر په دغه ساحه کې دښمن دی باید ووله، بیا دا کوارډینات غلط نه راځي او د وادت ملي حکومت هغه خلکو ته وایي چې د خلتي یا د نظامی کوارډیناتو رهبری وکړي چې هغه 15 ورځې په نظامی کارونو کې شپې ورځې تیر کړي، هغه یو د یو داسې پوست راغلی دی دلته په نظامی پوست کې مقرره شوی دی چې هغه هیڅ آشنایي نه ورسره لري، هغه خو نه مجبور دی چې زما پر دربدره ولس پیدا ایزده کوي دلی دلته پیدا پر ایزده کوي که هر څو خلک شهیدانېدل د دې د بلا، خو دلته د خپل کاري تجربه باید دی په دغه ولایتونو کې باید ترلاسه کړي، باید نور ولایتونو ته باید بیا کوي او یو پیاوړی او یو با تجربه
مسول باید لارسل ته باید وزي پای جراک سې د نو چې دا د جګړې بعد تل کوزې سب دومره پراخ دي چې بهرنیان پکې داخل دي هم داخليان پکې داخل دي لدې سره سره خدا مونږ شو ویلې چې د حکومت مسولیت نور رفع شو حکومت نور دی افغانستان د خلکو په وړاندې مسولیت نه لري هغه څه چې جالب دی هغه دی چې د حکومت ویندویان د خیر او خیرت خبره کوي اما استاسو باور دا چې هلمند د 9% خبره مخالفین 9% نه 3% د وادت ملي د حکومت تر حکومت لاندې نه 3% 3% نه هر څوک چې وایي چې اوزو دا غدار سیس مسله د منظر وک او زه بغزاین ورو شین چې په دا ساحه کې څوک کلایسان دا ولې اوځي یعنی د زړل لشکري بازار په بازار په سمشته سا سرګودر د دوه میاوځي غسیمه د چادغه په سره د بیټون سر دی او دا جاده مکه کورونه دی او بولان غسیمه د چزبا خپل کورونه ملته دی د بولان پرم زکی دی او عینکو بولان د امیر صاحب فضل خان کورونه دلته طالبان دی ته فکر وکړه چې درې کې 2% هم زکم د علم دارازي قدر کې دولت نه د پاته نو دی بیا ولې ویش خیرت و هم خیر خیرت نو خود دغه ویان زوی نه پښکمري د د ماینه نه پښکمري د د وریاندار نه پښکمري د د مور نه پښکې بد خابه کیږي نو دی خود وای چېونه خیر خیرتي هلته په یلمن کې زما وریاندار غانی ورول ته سرتوري دلته زما ماشومان زما وطنداران زما د کاکا زامن زما کو د وطن خلک دلته در بدر دغه پر کمبل نه استي د وزیر صاحب د څه د ویان صاحب څه د سپینسری وزیر نه راشن سر چي نیول د د په څه د یلمن په خلکو د څه خو په دې جوړ خود وای خیر خیرتي د دولت چیري دي د دغه مسولینو چې وای خیر او خیرات دی د بل په اولاد خوانه بدیږي دوی ته د الله تعالی خپل د اولاد د اسی مشکلات سره برابر کړي چې سبا خوا په بدسي چې ورور د بل بشاره په خوار او غریب پر اولاد باندې د خوا بدسي چې هغه د 2000 افغانانو د پاره د خپل خاور د خپل ننګ او ناموس ته ساتنګ د پاره ولاړ دی بیا هم دغه پر مرګ باندې دی خوان درخ او دغه پر مرګ دغه پر مرګ باندې شخ خوشاله مطباتي کانفرنس سره وځي ل ش سره مرتشانه کی شنه ټای مرتوتړي ګر سره ولا کوایج دغه می دلې دي نو دغه خو هیڅ پروانه په لرزوی په دوبۍ کې په امریکا کې په لندن کې په روسي کې ته تعلیم کوي هلته درس وای د شپې جوړه کوټ راسي ورونه ش چای او ش اغه په اصطلاح ش هغه شان ورته پراته دي چې دغه خوښه زغه د سربازانو د ماش په غلا د مر سره شریک دي چا کومندان د کلی اردو یا کومندان د لیواط وای چې دغه ماشات او تجهیزات شان او دغه نه پرو خدمت ته تنخوا باید ماته راواسه نو دوی بار صفر واپلري خو موږ پر دغه مرکزي دولت باندې ځخه چې تاسو چې د مشرانو جرګې د امنیتي او دفاعي کمیسون رئیس میاستې یا تاسو خو وزیرانو ته مستقیم لاسرسی لري دا وزیرانو د کورنۍ چارو او دفاع او د ملي امنیت رئیس تاسو کمیسون تم درغوکتي وو نو دې څه وای چې بل اخر څه بکی چې د مسایل خو تاسو نږدې مر سره مشکل ګوري ما مخکې ویل دي بیا مو چټول مشکل خپل د وادت ملي د حکومت پر رهبرانو کې چې د رهبری واګي او تناوی د دې پلاسکتي چې دغه فخوانی ولسمشر ناری کړل چې دغه تړون مې امضا کوي دغه تړون مې امضا کوي دغه تړون مې امضا کوي دوی دغه په اصلاح چوکۍ ته رسیدلی نه و د چوکۍ در مار پکېدو در مخه بیا د ورته امضا کی چاله راس نو نن تاسو ورولې د خارجان کومک نکې د افغانستان ولسم په دې پویږي د افغانستان خلک هم په دې پویږي کچيري نړیوال وګواړي چې په افغانستان کې باید جګړه ختم شي زه به دا درته وایم چ په یو میاشت کې په ټول افغانستان کې یو طالب او یو داعش او یو د وسلوال د دغه زمج د حکومت خلاف سره په افغانستان کې ونه ویني هغه سن تجهیزات او هغه تخنیکی او هغه امکانات خارجان لري هغه د طالب د دوی څخه هیڅ ځای نه خلاصې دلی دا نه کوي امریکا دا کار نه کوي او موږ امنیتي تړون مر سره لرو نو اوس دا په کار نه ده چې خپل حکومت راشه ولسته صافو ای چورور امریکا سره زرم تړون لرم د امنیت تړون د مفادات او پاساس باندې د مادو پاساس باندې لمر سره دا کومک نه کوي او بل اخر ول استقبال تصمیم ونیسنو ته ګوره د افغانستان ولسونه د افغانستان خلک په زیانونو کې زموږ خلکو یا زموږ سیاسونو دا ورکول چې د ببرک کارمل یا د نور محمد ترکی یا د ډاکټر نجیب یا د نور مشرانو په وخت کې دونې به ګناه خلک په شادت ورسېدل او دا خلک یې مړ کړل او کړ دا یو کړ هر چا دا کوښښنه په زیرونو کې مداور کړی دي چې په پلانکی وخت کې دا وصل پلانکی دا وخت کې دا وصل زه تا ته دا وایم د افغانستان ولشتم قضاوت وکي پر دې د خپل پر ځان یې برابر نه بولی چې زما ورور یا زما د اکازو یا زما زوی یا زما اولاد یا زما پلانکی په دې حکومت کې ولاړ دی یا جنرال دی یا وزیر دی یا مین دی یا د دې حکومت د ډاکټر صاحب اشرف غنی د کمپاین سره دی دا قضاوت د ځان پنځه دقیقې دی لري کې د افغانستان په تاریخ کې چې هر سره ریاست جمهوریت یا ور سره جمهوریت تیر سوی دی دوغونی خونخواره
او دوغونی مړی او دوغونی بیګنا خلک چې په شهادت رسیدلې دي او دوغونی خلک به ځای سوی لکه د دې اشرف غنی په وخت سوی دي. زه فکر نه کوم چې په نور حکومتونو کې تیر سوی دي او د مسولیت هم د دوه ورته راځي او بل د مسولیت زموږ هغه خلک چې نن د پسات سره مخامخ دي. د اشرف غنی و چې کوم ارګ ته نوتللې ناری ولی اواز یې ولاړو پاغه چټه आवाज نه لري ولې ولې تسمار تنه نه باسي ستاسو وظیفه دا د شمار تنه نه باسي زما وظیفه ول بیا دا چې زه تاسو ته هغه خوشحالي هغه سول هغه امنیتونه هغه ګولې ګلزار هغه د شدو دغه پیسله د اصل ولې درته و به ون چار سره برور ما چې جیک پټکوي اشرف غنی نو خو خبرې چې تک ارک تنه وتللې ریاست جمهوریت نه وتللې او आवाज دی ولاړ او کوم خبرې د کولې تحول ته زبردار ولما او زه خو نن دې څو کړل نن خو په ولایت کې 200 نفر ځوانان شهیدانیږي په 200 په 2 ساعته وخت کې. بیا هم ته دغه ولایت د مدیرانو څخه پوښتنه نه کوي او د افغانستان ولست نه راغواړي چې نور زه د دغه ریاست جمهوریت څخه تیرم راسي چې وروره استفاده وکړم. سلامت اوسې. نو زه یو خبره پر مرکزی دولت باندې دا غواړم پر مرکزی دولت باندې دا ځخ کوم چې تاسو بدیل یا دایشتي یا طالب دی او یا خدای تاسو نه کوي چې نور سیاسونو ته د افغانستان سیاسونو ته حکومت وسپاري. زه وایم چې تاسو نو دا مکوي تاسو وسوسم وخت تاسو درې کال نور وخت پاته دی. دا درې کال نور په دغه سیوینو به دلې قیمت یروي. دا درې کال دغه په پسات په وخت کې چې د موږ مدیران موږ مامورین زموږ جنرالان په پسات کلاس لري په دغه قیمت یروي او د افغانانو د بی ځای کېدلو د زیرولو د تکلیف او زحمت قیمت یروي. تاسو راسي دا درې کال د افغانستان ته خوشحالي راولي همن راولي سول راولي به بوت راولي هم د افغانستان د ولست څخه د مجاهدینو د ولما او د ټول خلک نه کومه کوم کاری غواړي چې ګرد الله سراکي په افغانستان د پاره به ګرد قرباني ورکو ګرد به ودرې جو افغانستان ته هر چا باندې خپل تقسیم واچو چې ورور ته استا باندې دا وځي پاده پر تا دا وځي پاده پر تا دا وځي پاده د افغانستان د جوړولو د پاره ګوره د یو کلی کوښښ ملک مو ځي پالري ولسوالم لري سناتورم لري ولایت شورا وکیلم لري وکیلم لري رئیس جمهوریم لري رئیس اجرایم لري د مسولیت یواز پر دویم نه دی دا پر موږ ټولم دی ټول باید ملازله وتړو او ټول باید زله ودرې جوړ د افغانستان د جوړولو د پاره د افغانستان د بهبود د پاره زموږ د ورندارګان او زموږ د دربدر ولست پاره باید موږ خوشحالي راول باید امن راول. سلامت شل کوزه سپ کور ودان چې بحث کوسته را سره قدر منو ولیدون استاذ سولمالتیا مننه کو بحث مو پایته ورسې تر بیا ملامل شي.